لو دو مسحرو بے حساب میں سجنا موبائل ترا روانو پہیبت لخوب ویخشو موزر میں روچت کڑو ویل میں خدای خیر کڑے کچھ کلا میں کلاو کڑو چا دا گلو نا جوڑ کڑی چا اردو کے اولی کلی چا انگلش کے رالی گلی زا دا ٹولو نا راتیر شم یو وڑو کے شان میسیج میں دا یو زوڑ نمبر نولید پکی دایو لیکلی نوے کال دے مبارک شا زو لگ شانت موسکے شم او دزان سر میں ہوئے ہم دے یاد را تا پزڑک ہم دے غم را لتازک یا زما بایلل یارا ابتداد نوی کال دے زما بیا دا غم اکڑا دا ترخو زہر گٹ دے پا خوگل حجک راک خو بس حس میں نو رو نوے او زواب میں ورتاو کو خدای دې معاف کړه جنتی شي تا ته هم دې مبارک شي خدای دې معاف کړه جنتی شي تا ته هم دې مبارک شي تا ته هم دې مبارک شي.